عقیده نمبر 15 له معنی الربوبیت ولا مربوب. دا معنا په معنا د صفت ته. الله تعالی د پاره صفت ربوبیت هغه وخت هم چې کوم وخت یو مربوب نو، یعنی الله تعالی هغه وخت هم رب وو چې کوم وخت د هیڅ تربیت نکاو. یو شی پیدا شو، پیدا کولو نه بعد د تربیت شروع شو، چا پیدا نه و الله تعالی بیا هم رب وو. داسې ومان الخالق ولا مخلوق، الله تعالی د مخلوق په پیدا کولو نه مخکې هم خالق وو، خو د صفت خلق اظهار د صفت خلق ظهور حالته کیږي چې کله الله تعالی یو انسان پیدا کی. نو یو دا د یو صفت سره متصف کېدل او بل دا د یو صفت اظهار کېدل، ظهور کېدل. نو الله تعالی په هغه وخت کې هم رب وو چې الله تعالی هیڅوک نو پیدا کړي، د چا تربیت نه و کړی، او الله تعالی په هغه وخت کې هم خالق وو چې الله تعالی هیڅوک نو پیدا کړی. نو یو دا د صفت سره متصف کېدل او بل دا د صفت ظهور کېدل. عقیده نمبر 16 وکما انه محیی الموت بعدما احیا استحق هذا الاسم قبل احیائهم كذلك استحق اسم الخالق قبل انشائهم. د دې مطلب په ذهن کې کېنوي، الله تعالی یو کس پیدا کی او بیا څه وخت نه بعد الله تعالی هغه کس ته مرګ ورکي، بیا دوباره د قیامت پر ورځ باندې الله تعالی هغه کس ته نوی ژوند ورکوي، هغه راپاسوي. خو اوسه پورې قیامت نه دراغلی، په کس نه دراوچت کړی، هغې نه مخکې بیا هم الله تعالی ته محیی وایو چې دا الله تعالی د دغه صفت سره متصف ده. بالکل په دغه رنګې چې کله الله تعالی یو کس نه پیدا کړی، په پیدا کولو نه مخکې هم الله تعالی ته خالق وایو. نو دوباره راوچتولو نه، دوباره ژوند ورکولو نه مخکې هم الله تعالی ته محیی وایو، او داسې په اول پیدا کولو نه مخکې هم الله تعالی ته خالق وایو. نو یو دا د صفت سره متصف کېدل او بل دا د صفت ظهور کېدل. الله تعالی دا د یو کس په قیامت ورځ باندې راوچتولو نه مخکې هم الله تعالی محیی ده، او دغسې د کس په پیدا کولو نه مخکې هم الله تعالی خالق ده. نو د صفت سره متصف کېدل دا الله تعالی همیشه نه ده، د ازل نه ابده پورې ده، خو د صفت ظهور هلته کېږي چې کله الله تعالی انسان پیدا کی یا الله تعالی یو کار وکړي. دو الفاظ داسې دي چې هغې تفصیل بیانول ډېر زیات ضروري ده. ډېر زیات خلک د کم فهمۍ او کم عقلتوب د وجې نه دا وایي چې دا پلانکی شعر دا د دغه شاعر تخلیق ده، دا کار دا د دغه انسان تخلیق ده، دا یو فن د صاحب فن تخلیق ده. حالانکه دا خبره بالکل غلطه ده. یو دا خلق او یو دا ایجاد. د عدم نه وجود طرف ته یو شی راوړل دا ته وایي خلق. او داسې الله تعالی چې کوم انسان ته عقل ورکړی وي، او داسې الله تعالی یو انسان ته یو چاته اسباب مهیا کی، د عقل او د اسباب په ذریعه سره یو شي ته نوی شکل ورکول دا ته وایي ایجاد. دې مثال داسې ده، ما په لاس کې دا ګړۍ ده او دا جوړه شوې ده د اوسپنې نه. دا ته ډېر زیات خلک اوسپنه وایي او ځینې اورسپنه ورته وایي، اردو کې دا ته لوحه وایي. نو دا جوړه شوې ده د اوسپنې نه. نو که چا نه تپوس وکړو چې دا ګړۍ د تشې نه جوړه شوې ده او دا اوسپنه چا پیدا کړې ده، بیا هر سړي په ذهن کې دا راځي چې دا اوسپنه الله تعالی پیدا کړې ده. او که د دې ګړۍ چې کوم موجوده شکل ده د باره کې د چا نه تپوس وکړو، بیا به هغه وایي چې دغه ګړۍ یو انسان جوړه کړې ده یا یوې کمپنۍ جوړه کړې ده. نو که چېرته د اوسپنې خبره راشي، بیا به موږ دا وایو چې دا الله تعالی پیدا کړې ده، او که چېرته د دغه موجوده شکل د ګړۍ خبره راشي، بیا به موږ دا وایو چې دا د دغه انسان ایجاد ده. او بالکل دغه یوه ګړۍ ده، نو دې ته موږ د الله تعالی خلق وایو چې دا الله تعالی پیدا کړې ده،
خو انسان دغه ګړۍ ایجاد کړې ده یا یوې کمپنۍ دغه ګړۍ ایجاد کړې ده. نو بالکل په دغه رنګ یو د خلق او یو د ایجاد. هر شي ته دا ویل چې دا د انسان پیدا کړی ده، دا بالکل غلطه خبره ده. په دنیا کې چې څومره هم څیزونه دي د دې تخلیق دا ټول الله تعالی پیدا کړي دي، خو دا نن سبا موجوده دور کې چې کوم دې ته نوی شکل ورکړی شوی ده دا ته وایي ایجاد. نو خلق دا د الله تعالی کار ده او ایجاد دا د مخلوق کار ده. د ورسته یو انسان داسې ده چې د دغه انسان ایجاد نشته، د دې موجود نشته، د دې صرف خالق ده الله تعالی. او الله تعالی نه بغیر دا انسان چې کوم باډی دا جسم ده دا بل څوک نشي جوړولی. نو یو دا خلق او یو دا ایجاد. خلق تعلق د الله تعالی سره ده چې هر شی د الله تعالی پیدا کړی ده، خو موجوده شکل چې نن سبا خلکو ورکړی ده دا ته وایي موجود. نو الله تعالی خالق ده او انسان چې کومه ده دا موجود ده. بهرحال یو دا د صفت سره متصف کېدل او بل دا د صفت ظهور کېدل. الله تعالی سره چې کوم صفت خلق ده دا د ازل نه ده او ابده پورې به وي، او داسې چې کوم د الله تعالی سره د ربوبیت صفت ته الله تعالی د مونږ رب ده دا د ازل نه ده او د ابده پورې به وي. الله تعالی د عقیدې سمجھ را نصیب